او غلام اسحاق خان هم ورسره ولاړو. برته الیکشن وشو، محترمه بېنظیره راغله. بېنظیره چې راغله دغه یې راوستی او غلام اسحاق خان هم ورسره ولاړو. برته الیکشن وشو، محترمه بېنظیره راغله. بېنظیره چې راغله دغه یې راوستی که موږ به زوړ کم زموږ رسم و رواج دی یا مطالعه ده یا بل چې دا به ورسره پرېږدو نه او دا نوی شی به خپلوم ورسره. نو به چې دا موږ زوړ دا نن د یو داسې سړی چې په دغه دور کې په دا جدیده دنیا کې په 21مه صدۍ کې هم کتاب لولي هم اخبار لولي او د جدیده دوره سره به د الله پاک حکم دی د زمانې کیسات چلوي د وعلیکم السلام رفیع الله بھائی ستا ډېره شکریه چې تا نن زه په دا ډیجیټل میډیا کې متعارفه کړم او د جدیده دوره سره به د الله پاک حکم دی د زمانې کیسات چلوي د زمانې سره سات ولاړ شي. هغه یې په دغه ویلي دي چې قومونه ترقي کوي، موږ به زوړ کم زموږ رسم و رواج دی یا مطالعه ده یا بل چې دا به ورسره پرېږدو نه او دا نوی شی به خپلوم ورسره. نو به چې دا موږ زوړ شیان نه ورسره پرېږدو، که کتابي که اخباري که خپل زموږ کلچري، نو به دا قومونه ترقي دغه رنګه کوي. زوړ شی به مو په لاس کې نوی به هم ګورو چې آیا دا نوی شی زموږ دپاره څونه فایدهمند دی څونه نقصاندې دی. دا زوړ شی زموږ دپاره څونه فایدهمند و، لهذا موږ به دواړه شیان فوکس کوو. نو به دا قومونه چې دا ترقي کړې ده دغه ترقي راز هم دغه دی چې دا زاړه شیان یې نه دي ورسره پرېږدي. عجیز اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. د نوي ولاګ سره موږ د نن د یو داسې سړی چې په دغه دور کې په دا جدیده دنیا کې په 21مه صدۍ کې هم کتاب لولي هم اخبار لولي هم ډېر ښه سیاسي تجزیه او د قام او د وطن پر ستونزو یې نظر دی او د قام او د وطن کم مسایل چې دي پر دې ډېر زورور نظر وي. هر وخت چې کله موږ هم د ایوب لالا وټله راغلي یو دلته دی ناست وي ټول کالمان مطالعه اخبار دا ټول یعنی چې په قام کې څه مسله روانه وي د حاجي نصیب الله کاکا پر دې نظر وي. حاجي نصیب الله کاکا په اصل کې د برشلور دی د لې کوټل راغلی دی د لې میش دی آباد دی خو قسم په سټایل او په انداز باندې ډېر ساده سړی دی خو په علم سړی دی خو په علم په بصیرت او په کردار باندې یو ډېر خوندور او ډېر سیاسي نظر لري. په ده باندې په دې حواله باندې نن له ده سره خبره کوو. السلام علیکم. یا په اختران کې داسې ځو راځو داسې ډېره د کوم سیاست چې دی کشمکش چې دی بګر چې دی په دې باندې ستا ډېر زیات نظر دی. ته له دغه ځایه راشروع کړه چې کله له ایوب خان زیواخې تر دا اوسه پورې چې کوم زموږ سیاسي اتار چړاو دی کښته او پورته چې کوم شیان راغلي دي په دې حواله باندې تا له موږ سره اوس خبره کړې وه بیا تا ادا کړې وه چې موږ به یې ریکارډ کوو. دا خو رفیع الله بھائی دا خو چې اصل داسې دی دا زموږ په ملک یو دستور جوړ شوی دی. کوم سړی چې څوک راولي د هغه احسان په دا 2-3 میاشتې کې ورادا کړي. اوس لکه په دې باندې چې دغه اسکندر میرزا ایوب خان یې راوستی، جنرال ایوب راولاړ سو دی یې پسې واخیست. بیا جنرال ایوب راولاړ سو بوټو یې راوستی، بوټو یې څه عمر بعد د بوټو چې ولو اصل کې د پښتون قام ډېر اندروني دښمن و، اندروني دښمني و. دی راولاړ سو د صدارتي نظام چې پارلماني نظام ته دغه راوی. د ولي خان څه ډېر دغه و خوزده و چې د پښتنو یو عالمي رهنما و، ډېر ښه رهنما و، الله دې مغفرت وکړي. نو دی راولاړ سو د ولي خان د سیاسي په د انګریزي کې ورته وایي مانټیرینګ د ده د خبرتیا د ده به د سیاسي دغه به ماته اکټیویټیانې راښیي. نو د یو آی اس آی سیاسي وینګ په ایوان صدر کې جوړ کړي چې د هغه اوله نشانه هم دی جوړ سو. نو دی راولاړ سو دغه یې زیولک یې راپورته کوي، شپږ اووه جنرالان یې په کراس کړو. زیولک راولاړ د هغه احسان یې په 3 میاشتې کې د پانسۍ په صورت کې ورکړي. بیا زیولک راولاړ سو محمد خان جنیفي یو وکیل چې و د کسوري و چې شو احمد رضا کسوري د پلار په کیس کې راپورته کوي او هغه یې راپورته کوي. بس دا خو نو هغه پښتانه وایي چې بل ته کډی کړي چې خپله کیله کېږي. نو بیا چې زیولک یې راپورته کوي، زیولک دی په پانسۍ دغه کوي ورسوي. بیا راولاړ سو د مارشاله بیا غلام اسحاق خان یې راوستی. زیولک غلام اسحاق خان راولاړ سو، زیولک یې پسې واخیست.
بیا نواز شریف یې راوستی، بوټو محترمه بېنظیر بوټو راله، محترمه بېنظیر بوټو چې راله هغه راولاړ سو پسې واخیستله چې هغه یې پسې نواز شریف یې راوستی. نواز شریف چې حالانکې د دې د خپلې پارټۍ و، بېنظیره یې پسې واخیستله. بېنظیر چې پسې واخیسته برته نواز شریف رالی. نواز شریف چې رالی نو د 3 جنرالان په مشرف کراس کړلو، مشرف یې آرمي چیف کړي. 3 میاشتې بعد مشرف راولاړ سو، نواز شریف یې ګرده ملک بدر کوي. چې ملک بدر یې کوي نو دغه سلسله زموږ را روانه ده، دا به جاري وساتي. لکه اوس په دا موجوده صورتحال کې خلک وایي یا چیف جسټیس یا افریدي حکومت راوستی، حکومت خود راوستی، پر سینیارټي نه راوستی، ججان یې په کراس کو. لیکن دا خبره چې دا واضح ده او دا تاریخي کیسه ده، د هغه یا بختیار به ودې ته ورسي، که شپې ډېرې وې که لږ وې. هغه د ډېره زیاته مننه حاجي نصیب الله کا د بر ښار سره تعلق لري، ډېر ښایسته کام دوست وطن دوست نظر لري. مخته به بیا پر دې باندې کښنې کښنې ولاګ او له ده سره نورې خبرې هم کوو. کور ودان ډېره مننه. ډېره شکریه رفیع الله صاحب چې تا زه په دغه کې په سوشل میډیا کې متعارفه کړم، زه ستا ډېره شکریه. ایوب لالا هم شکریه ادا کړو. دا ایوب لالا خو نو زموږ زړه ټکانه ده، لکه دا دی د لکه په کور کې چې د ادې منډو د ایوب لالا کور د وټل چې زموږ منډو دی دله چې موږ ور نه سو لکه ایروني چې نالۍ له نه یو کښته سوی، موږ به دا ورځ بیا نه تېرېږي.